خپل ولس او خپل امیر خرڅ کړو په 100 روپو د خپل ضمیر خرڅ کړو هغه دی بیا دارالامان ته لاړې په کومو سترګو پارلمان ته لاړې ما ته وایي ځان موړ که نارې مه وهه خپل او خپلوان موړ که نارې مه وهه به دا ته پښتو وایې خو پښتون مړ شوی پرونه پښتون پرون مړ شوی پښتون مسلماني چېرته ده پاچاخاني او خوشحالخاني چېرته ده پښتون مسلماني چېرته ده پاچاخاني او خوشحالخاني چېرته ده له تا نه مخکې د هغه خراب دي ما ته وایي مړه ستا مازغه خراب دي سلام مې واخله زه درځم ته راشه ته پښتون مشره لږ تورخم ته راشه د لرو بر خوره لمن وګوره پر تا قطغن پر ما قطغن وګوره زه هلته ته دلته دا چلې که نه وګوره ځان نامکمل یې که نه چې دا دیوال تر منځه چا وهلی دا پښتون چا په منځه ملا وهلی خو چپ شم نه غواړم چې خفه شئ رانه خدای مه کړه هسې نه ماله شئ رانه خو تاسو له کوټې تر خیبره زیاتې له موږ نه دوه برابره زیاتې خو زه بیرغ روپۍ کابل لرمه کتاب ښوونځی ښوونکی خپل لرمه دا هر پټکی او هر کاکل وایي دا باکو خان ویلي اجمل وایي په خپله خوره خپل اختیار جنت دی په خپله خوره خپل اختیار جنت دی که دار وي دار که نار وي نار جنت دی اوس د خوشحال په تیر دوران شاړئ که د بابړي شهیدان شاړئ هلته څه خلک د پاچا په دین وو هلته څه خلک د پاچا په دین وو څه بیا د پیر او د ملا په دین وو د وړو خلو نه زور قوت غږیږي د ټوپک میل نه سیاست غږیږي یو خوا ثواب بل خوا وبال پروت دی انصاف په سره مرۍ حلال پروت دی وا د هر چا په لاس کې زور بلیږي نړۍ اوږده ده پر موږ اور بلیږي د هر چا په لاس کې زور بلیږي نړۍ اوږده ده پر موږ اور بلیږي یو د یوه بل د بل تور اخستی چې چېرته ګوري پښتون اور اخستی دا سړی سره صلیب موندلی پروت دی د خپل تاریخ سر ته وژلی پروت دی درته د خدای پر نوم سوګند کومه د سر په بیه باندې ژوند کومه وخت ټپور د سندرو نه دی چپ شه دا وخت د دې خبرو نه دی هلته لیوانو سره دی ووهه دلته شپانه سره قندی ووهه مالګه شیدو په حلوا کې ښه ده خو له ماته ښه ده که تڼا کې ښه ده وروستی بیت اوس رایت شو البته د تا پایز برکت اوسو چې لمر سپوږمۍ ځلانده ستوري نه وي چې لمر سپوږمۍ ځلانده ستوري نه وي چې زورور نه وي کمزوري نه وي غرونه سیندونه سم او شاړه نه وي چې دا جنت او دوزخ دواړه نه وي چې لمر سپوږمۍ ځلانده ستوري نه وي چې زورور نه وي کمزوري نه وي غرونه سیندونه سم او شاړه نه وي چې دا جنت او دوزخ دواړه نه وي ربه معبوده په لویی ارضې بیا دې هم ستایم په خدایۍ ارضې ربه معبوده په لویی ارضې بیا دې هم ستایم په خدایۍ ارضې خو په ځان ویرنه او خپل یاد کومه دا احتجاج نه دی فریاد کومه په ځان ویرنه او خپل یاد کومه دا احتجاج نه دی فریاد کومه هلته مې قبر له سختیو ډک دی دلته مې دا ژوند له ازغیو ډک دی د مال ځوانۍ عمر ځواب غواړي ته د زرې حساب غواړي ما یوه خرما سخاوت نه دی کړی ما د یو نوک عبادت نه دی کړی ما یوه خرما سخاوت نه دی کړی ما د یو نوک عبادت نه دی کړی یا د دې ځمکې د سما مالکه یا دا به څه کېږي زما مالکه وړم ګناهونه کټ په کټ په اوږو دا غرونه مسؤلیت په اوږو او په دې رکوع په دې سجدې له تا نه نه خلاصېږم زه ښه پوهېږم چې په دې له تا نه نه خلاصېږم زه ښه پوهېږم چې په دې له تا نه نه خلاصېږم